بسم الله الرحمن الرحیم. سیکنډری ویلیو چې د پای کې موږ چپټر شروع کړو کیمیکل کوارډینیشن. موږ کیمیکل کوارډینیشن هغه کوارډینیشن کوم چې د هورمونز په ذریعہ سره کیمیکل په ذریعہ سره کیږي دا موږ ویلو کیمیکل کوارډینیشن. ٹھیک ده. هورمون موږ د څه قسمه سبستانسز د ارګانیک کمپاونډز کوم چې نان نیوټرن ان نیچر دي کیمیکل میسنجر دي. ټیک ده. زموږ سره په یو ځای کې پیدا شي په بل ځای کې خپل اکشن کوي. ټیک ده. او دغه هورمونز چې کم ګلینډز پیدا کیږي موږ انډوکراین ګلینډز موږ د څه ګلینډز سره خپل ډاکټس نه انډوکراین ګلینډ موږ زموږ سره مطلب تقریبا سره 20 ګلینډز دي. وسه موږ چې د انډوکراین ګلینډ یا د هورمونل کوارډینیشن چې کوم سپریم کمانډر د هغه زموږ سره د انډوکراین هایپوتلامس دی. نو هایپوتلامس موږ زموږ سره چې د زموږ سره فلور اف د ډاینسیپلون باندې سپوز زموږ سره ډاینسیپلون دی دا پکې تھیلامک نیوکلیای دا پکې تلامس دی. ټیک ده. زموږ سره شو تلامس لپاس چې کوم پورشن دی ایپیتلامس لاندې چې کوم پورشن دی هایپوتلامس تلامس ته لپاسه لاندې ایپیتلامس ته موږ یو ګلینډ اټیچ هغې ته موږ وایو پینیل ګلینډ. ټیک ده. پینیل موږ په تېر لیکچر کې ویلو پینیل ګلینډ. دې ته لاندې په یو سټاک باندې یو ګلینډ اټیچ وي هغې ته موږ څه نوم وایو پیچوټي ګلینډ. اوس پینیل ګلینډ ته بل نوم موږ وایو ایپیپایسس. ایپیپایسس. ټیک ده. او دې ته پیچوټي ګلینډ ته بل نوم وایو هایپوپایسس یا هایپوپایسس سیریبري. زموږ کار چې د هایپوتلامس سره دی. هایپوتلامس چې د سپریم کمانډر دی. موږ ویلو په تېر لیکچر کې هر دی نه هارمونز خارجي پای کې زموږ سره درې پیر کړو او درې چې زموږ سره ان پیر. ټیک ده. په دریو کې یو ریلیزینګ او انهبیټینګ وو. نو هایپوتلامس خبره به اوس موږ کوو. هایپوتلامس چې د پارت اف د برین دی. نو برین د څه نه کمپوز شوی د نیورون. نیورون کار څه دی مطلب د امپلسز کنډکشن کول د امپلسز ټرانسمیشن کول د امپلسز ریسپشن کول. سپوز دا زموږ سره شو هایپوتلامس. هایپوتلامس د هایپوتلامس ته دلته کې یو سټاک لایک سټرکچر موږ چې اټیچ شوی دی هغې ته موږ څه نوم وایو انپنډیبولم. ټیک ده. دې انپنډیبولم ته زموږ سره دا یو پیچوټي ګلینډ اټیچ شوی دی. خپل اسانتیا دپاره موږ لږ اسانو باسو انډرسټینډینګ پې حاصل کړو. ټیک ده. دا زموږ سره د پیچوټي ګلینډ دې ته اټیچ شوی دی. نو پیچوټي ګلینډ چا ته اټیچ شوی دی هایپوتلامس. او یادول غواړي هایپوتلامس ته کوم ګلینډ اټیچ شوی دی پیچوټي ګلینډ. وسه دی پیچوټي ګلینډ په څه باندې اټیچ شوی دی پیچوټي ګلینډ. دا پیچوټي ګلینډ چې دی د زموږ سره په یو سټاک لایک سټرکچر یا د بل نوم هایپوفایسس موږ وایو کنه په یو سټاک لایک سټرکچر اټیچ شوی دی ته موږ انپنډیبولم وایو. انپنډیبولم بل څه نه ده په دې کې نیورونز دی او بلډ ویسل پکې دی. اول په سر ها اوس موږ دې خو وګورو دا زموږ سره د انټیریور لوب اف پیچوټي ګلینډ. دا زموږ سره پوسټیریور لوب اف پیچوټي ګلینډ. انټیریور لوب اف پیچوټي ګلینډ پوسټیریور لوب اف پیچوټي ګلینډ. دا مینس کې زموږ سره دا پکې د انټرمیډیټ لوب اف پیچوټي ګلینډ. دا انټرمیډیټ لوب اف پیچوټي ګلینډ دا زموږ سره انټرمیډیټ لوب دی. د ټول وړوکی په کم یا د انټرمیډیټ لوب دی. دا زیاتره اتر وایي چې دا په امبریونیک کنډیشن کې دا دریم لوب وي او چې کله اډلټهوډ ته راشي نو بیا زموږ سره دا دریم لوب د چا سره مچ شي په انټیریور لوب کې. نو بیا موږ دوه لوبز حسابو. اول درې لوبز خو بیا موږ څو حسابو دوه لوبز. خیر به بوکس کې درې ورکړلي د انټیریور لوب اف پیچوټي ګلینډ ته او انټرمیډیټ لوب ته. انټیریور لوب ته او انټرمیډیټ لوب ته دې دواړو ته موږ په شریک وایو ایډینو هایپوپایسس. ایډینو هایپوپایسس چا ته انټیریور لوب اف پیچوټي ګلینډ او انټرمیډیټ لوب دې دواړو ته موږ په شریک نوم وایو ایډینو هایپوپایسس. پوسټیریور لوب ته موږ څه نوم وایو پوسټیریور لوب ته موږ وایو نیورو هایپوپایسس. ښه د دې ورډ نم کلیر ښکارېږي. ایډینو خو مطلب ایډینو وایي ګلینډولر ته. ګلینډولر یو ګلینډ. نو انټیریور لوب زموږ سره یو ګلینډ دی هارمون په خپله پیدا کوي. خو دا خو نیورو دی. نیورو چې دی مطلب د خپل هارمون په خپله نشي پیدا کولی. ټیک ده. دا زموږ سره وو پیچوټي ګلینډ. اوس د انټیریور لوب اف پیچوټي ګلینډ د هایپوتلامس سره اټیچ شوی دی په بلډ باندې. دا به موږ ته په ایم سی کیوز کې راځي چې یاره زموږ سره انټیریور لوب چې دی دی زموږ سره په څه سره اټیچ شوی دی. دی زموږ سره اټیچ شوی دی په بلډ باندې په بلډ کیفیلري باندې او دغې ته موږ وایو وین بلډ وین دی دلته کې. ټیک ده. نو دا ما بلډ سپلای وکړه انډرسټینډینګ دپاره چې یاره مطلب زموږ سره هایپوتلامس ته انټیریور لوب په څه سره کنیکټ شوی دی په بلډ سره. دا بلډ د دې نه بیا چې راوتی دی. ټیک ده.
خاص دې ته موږ وایو هایپوفایزیل آرټري. هایپوفایزیل آرټري بلډ راوړي هایپوتلمس ته او دلته کې ته بلډ کیپیلریز ډیولپ شي. سم نیټورک اف بلډ کیپیلریز په کوم ځای کې جوړ شو د دې آرټري نه؟ په هایپوتلمس کې. بیا دې په یو وین باندې دې دلته کې راغلی او دې وین ته موږ وایو هایپوفایزیل وین یا هایپوفایزیل پورټل وین. پورټل سیستم خو به تاسو نو اورېدلی که نه؟ رینل پورټل سیستم، هیپاټیک پورټل سیستم. کله چې موږ بلډ د فوډ ډایجیشن وشي نو بیا بلډ اسمن ټسټاین او لیور ته ویسي او لیور بیا هډ ته سپلای کوي. بکاته ډایرکټ سپلای کولی خو مینس که پورټل راشي. ټیک ده. پورټل موږ دې ته وایو چې په اول کې بلډ کیپیلریز وي، په اخر کې بلډ کیپیلریز اوریجینیټ شوي د بلډ کیپیلریز نه، ټرمینیټ شوي په بلډ کیپیلریز باندې او دا دواړه نیټورک کې بل سره په یو وین کنیکټ شوي. ټیک ده. نو هایپوفایزیل پورټل وین دلته چې راشي نو دلته بیا ته کیپیلریز ډیولپ شي. نو زموږ سره کم یو لوب چې د هغه د هایپوتلمس سره په وینه کنیکټ دی، په وینه باندې، په بلډ کیپیلری باندې، هغه د انټیریور لوب. اوس د پوسټیریور لوب خبره کوو. نو پوسټیریور لوب دلته به زه نیورونز وباسم. سپوز زموږ سره خاص قسمه سیلونه دي، نیورونز دي. خو دې نیورونز ته موږ څه نوم وایو؟ دې ته موږ وایو نیورو سیکریټري سیل. ولې؟ ځکه چې دا داسې نیورونز دي چې دا هارمون سیکریټ کوي. نو دا زموږ سره دې نیورون نه سره راغلی، نیورون پورې څه اټیچ شوی؟ لانګ سټرکچر یا ته موږ څه نوم وایو؟ اګزون. دا د اګزونز راغلی. نو زموږ سره پوسټیریور لوب چې دی دا زموږ سره د هایپوتلمس سره په څه باندې کنیکټ کړی شوی دی؟ په اګزون باندې، په نیورونز باندې. ټیک ده. نو دا زموږ سره څه دي؟ اګزونز دي. دلته کې د خاص قسمه رنګز یې جوړ کړي، هیري رنګز به ورته وایو. نو دا زموږ سره چې دی ته موږ وایو نیورو هایپوفایزیل. ولې؟ یاره ځکه چې دا نیورونز دي دلته کې. خو اوس هایپوتلمس چې دی د خاص قسمه سیلز نه جوړ دی. دا به کې ما د هایپوتلمس سیلز ووهکو. هایپوتلمس سیلز مې ووهکو. نو دا هایپوتلمس چې کوم سیلز نه جوړ دی زه به دې سیلونو ته ووایم نیورو سیکریټري سیل. دې سیلونه دي چې هغه مطلب نیورونز دی او هغه سیکریشن کوي. ټیک ده. یو خو اول هایپوتلمس چې کله انټیریور پیچوټري لوب چې هغه اسټیمولیټ کوي نو دې بدل خپل هارمون پیدا کوي. بیا به بلډ کیپیلری ته واچي، بیا به هیپاټیک پورټل وین باندې هارمون انټیریور لوب ته راشي او انټیریور لوب خپل هارمون پیدا کوي. هایپوتلمس چې دی زمونږ ټول باډي په خپل هارمون نشي کنټرول کولی، خو دی به اول خپل هارمون باندې څوک سټیمولیټ کوي؟ انټیریور لوب. او انټیریور لوب بیا د هغې هارمون په وجه باندې بل یو ګلینډ سټیمولیټ کوي یا یو فنکشن به کوي. ها خو د پوسټیریور لوب چې کوم هارمون دي دا خو جوړ شوي په کوم ځای کې دي؟ په هایپوتلمس کې. د پوسټیریور لوب هارمونز په کوم ځای کې جوړ شوي دي؟ په هایپوتلمس کې. او دلته دوه هارمونز دي، یو نوم ته موږ وایو اکسیټوسین. ټیک ده چې دا نوم ستاسو یاد وي. او دویم ته موږ وایو ADH. دا دوه هارمونز چې دا د هایپوتلمس هارمونز دي، دا د جوړ کړل. ټیک ده. نو اکسیټوسین او ADH د نیورو هایپوفایزیل هارمون دي. نو هایپوتلمس چې د زموږ سره بیلو د هایپوتلمس یا بیلو د ډاینسیفلانو او اباو د برین سټیم، په برین سټیم باندې لپاسه دی. ټیک ده. اوس دا پیچوټري ګلینډ چې دی دا په سپیناډ بون پروت دی. لکه موږ چې دا فرنټل بون د دې نه لرکو لاندې د سپیناډ بون دی، په سپیناډ بون باندې زموږ سره دا پیچوټري ګلینډ پروت دی. دا سپوز پیچوټري ګلینډ دی. د دې پیچوټري ګلینډ دلته کې یو سپیناډ بون دی، سپیناډ بون په یو کیوټي کې پروت دی. دا پیچوټري ګلینډ دی، دا په یو بون کې پروت دی. د دې بون نوم دی سپیناډ بون، سپیناډ اتماډ بون به تاسو ویلی. ټیک ده. د سپیناډ بون په یو کیوټي کې پروت دی. دې کیوټي ته موږ وایو سیلا ټرسیکا. نو دا زموږ سره په دې کې پروت دی. ټیک ده. خاص هایپوتلمس چې دی زموږ سره از میډ اف سپیشل ټایپس اف سیل. هایپوتلمس زموږ سره د خاص قسمه سیلونه نه جوړ دی. موږ ورته څه نوم وایو؟ موږ ورته وایو نیورو سیکریټري سیل. هایپوتلمس زموږ سره د خاص قسمه سیل نه جوړ دی. موږ ورته وایو نیورو سیکریټري سیلز. او دا نیورو سیکریټري سیلز خاص قسمه هارمونز جوړوي، هغې ته موږ وایو نیورو هارمونز. هغې ته موږ څه نوم وایو؟ نیورو هارمونز به ورته وایو. اوس دا نیورو هارمونز چل کوي؟ they regulate the synthesis and secretion of pituitary gland. pituitary gland چې کوم هارمون سینتیسایز کوي
د هغې سینتھیسس د هغې ریګولیشن دا چا په لاس کې د هایپوتلامس په لاس کې دی. موږ وی پیچوټري ګلینډ ته موږ ماسټر ګلینډ وایو، خو د ماسټر ګلینډ نه پاس یو بل ګلینډ دی، ګرینډ ماسټر ګلینډ یا سپریم کمانډر. هایپوتلامس چې کوم هارمونز کریټ کوي د هغې دپاره موږ دا دوه نومونه استعمالوو. یو به ورته وایو ریلیزینګ هارمون یا ریلیزینګ فیکټر، یا به ورته وایو انهبیټینګ هارمون انهبیټینګ فیکټر. ټیک ده. نو ریلیزینګ هارمون دا دی، انهبیټینګ هارمون دا دی. نو کوم ځای چې ته ریلیزینګ هارمون راغی نو دا به چا خارج کړی؟ هایپوتلامس. کوم ځای ته به راغلی؟ انټیریور لوب ته. کوم ځای چې انهبیټینګ هارمون راغی چا به سیکریټ کړی؟ زموږ سره هایپوتلامس. کوم ځای ته به راغلی؟ انټیریور لوب. په څه باندې به راغلی؟ په بلډ باندې به راغلی. د ګلینډولټیک چې په خپل هارمونز پیدا کوي. سپوز موږ ووایو درې پکې زموږ سره څه وو؟ پیر کې وو. تیر لیکچر کې میکل کوارډینیشن په کار تاسو کتلی، دا خو د هغې لیکچر دویم دی. ټیک ده. نو پای کې اوس موږ راځو پیر ته. نو پیر چې کوم هارمونز و پای کې زموږ سره ګروث هارمون په پیر کې و. نو ګروث هارمون ریلیزینګ هارمون هم شته. ټیک ده. او ګروث هارمون انهبیټینګ هارمون هم شته. ګروث د کم ټایم پورې کېږي؟ باډي هایټ د 22 کاله پورې کېږي. سړی دنګي د کم وخته پورې؟ د 22 کاله پورې یا د 25 پورې وله. ټیک ده. خو بیا نور نه دنګېږي. نو دغسې پورې ګروث کول غواړي. ها اوس خو پروټین سینتھیس خو همیشه کېږي، خو په هغې مقدار بیا ګروث هارمون نه سیکریټ کېږي. ګروث هارمون سیکریټ کول د چا کار دی؟ دا د پیچوټري ګلینډ. خو پیچوټري ګلینډ ته به څوک راځي؟ ګروث هارمون ریلیزینګ هارمون. د کوم ځای نه؟ د هایپوتلامس. نو ګروث هارمون ریلیزینګ هارمون دی چل کوي سټیمولیټ د پیچوټري ګلینډ. د پیچوټري ګلینډ نه زه زموږ مطلب څه مین پیچوټري ګلینډ چې د هغه انټیریور پیچوټري لوب دی یا ایډینو هایپوفایسس دی زموږ سره مین پیچوټري ګلینډ. نو که پیچوټري ګلینډ کوم ځای تاسو ته راغی دی مطلب زموږ څه دی؟ انټیریور پیچوټري لوب. نو سټیمولیټ د پیچوټري ګلینډ ټو ریلیز ګروث هارمون چې ګروث هارمون سیکریټ کړه. نو ګروث هارمون ریلیز کول د پیچوټري ګلینډ کار دی، خو د دې دپاره به ریلیزینګ فیکټر د کوم ځای نه راغلی؟ هایپوتلامس. ها چې 22 کاله پورې ورسېدی نو بیا به دا هارمون سیکریټ کېږي، انهبیټینګ هارمون. سټیمولیټ د پیچوټري ګلینډ دی به هم پیچوټري ګلینډ سټیمولیټ کوي. چې چلو کا ټو انهبیټ څه ته وایي؟ ټو سټاپ، ټو هالټ، ټو منع د ریلیز آف ګروث هارمون. چېرې نور ګروث هارمون مه سیکریټ کوه. ټیک ده. نور ګروث خو به کېږي. ټیک ده. خو اوورال چې کوم هارمونز کوم زیات سیکریشن دی کم شو. نو دا زموږ سره یو و په پیر کې. اوس بل هارمون ته موږ په پیر کې راځو. هغه زموږ سره و پرولیکټین هارمون. نو پرولیکټین ریلیزینګ فیکټر یا پرولیکټین ریلیزینګ هارمون. ٹھیک ده. دغه شان پرولیکټین انهبیټینګ هارمون، پرولیکټین ریلیزینګ هارمون یا پرولیکټین ریلیزینګ فیکټر، او دلته پرولیکټین انهبیټینګ هارمون یا پرولیکټین انهبیټینګ فیکټر. ٹھیک ده. دا به زموږ د کوم ځای نه راځي؟ دا به د هایپوتلامس نه راځي. چا ته به راځي؟ انټیریور لوب اف پیچوټري ګلینډ ته به راځي. نو دا به یې چل کوي؟ نو دی به سټیمولیټ د پیچوټري ګلینډ، زما مطلب د انټیریور پیچوټري لوب ټو ریلیز پرولیکټین هارمون سیکریټ. اوس پرولیکټین هارمون سیکریټ کول د چا کار دی؟ د پیچوټري ګلینډ. خو دی خو پرولیکټین سیکریټ کوي، خو دته به چا ویلي ته پرولیکټین سیکریټ کوي؟ دته به هایپوتلامس. په کوم هارمون باندې؟ په ریلیزینګ فیکټر باندې، په پرولیکټین ریلیزینګ فیکټر به دته راځي. دا هارمونز دی، بل څه نه دي. هایپوتلامس یو مطلب یو نیورو هارمونز دا رالیږي، نیورو سیکریټري سیل دي. ها اوس پرولیکټین خو همیشه نه سیکریټ کیږي کنه، کله چې مطلب ممری ګلینډز ډیولپ شي پریګننسي په وخت کې، میملز چې کوم یو دي کنه، نو میملز پاو کې ممری ګلینډز کوم چې بچو لا پیپای ورکوي، نو په دغه ممری پریګننسي په دوران کې هغه ممری ګلینډ چې د گروث وکي، د ممری ګلینډز گروث کول، پای کې ډکټ سیستم، پای کې ډکټ لابیولز هغه ډیولپ کول، بیا پای کې ملک پروډوس کول. نو دې ته موږ وایو ملک سینتھیسایزینګ هارمون. پای پیدا کول د چا کار دی؟ د پرولیکټین کار دی. نو ملک سینتھیسایزینګ هارمون پای پیدا کول د پرولیکټین کار دی. ٹھیک ده. لیکټروجن تاسو واپی راوړي، نو پرولیکټین. ټیک ده. ها اوس عمر بر خو په نه سیګریټ کېږي، دا په خاص ډیوریشن کې به منع کول غواړي، نو دا یو بل فیکټر به راځي، انهبیټینګ فیکټر به راځي. اب ته چې نور پای ما سیګریټ کوه، نور پرولیکټین په ممری ګلینډز کې ما پیدا کوه. ٹھیک ده. نور ملک ما پیدا کوه. نو سټیمولیټ د پیچوټري ګلینډ، د پیچوټري ګلینډ سټیمولیټ کوي د څه لپاره؟ ټو انهبیټ، چې منع کا د ریلیز، بند کا څه بند کا؟ د ریلیز اف پرولیکټین. نور پرولیکټین ما پیدا کوه،
بس ټایم ختم بس دی نور ټیک ده. پرولاکټین چې څومره پیدا کیږي دومره په ممبري ګلینډز کې پیدا کیږي دا به ممبري ګلینډ ته ځي ټیک ده. دا مو زموږ سره په پیر کې بل هارمون چې زموږ سره په پیر کې د هغه خاص کر د انټرمیډیټ لوب سره د انټرمیډیټ لوب یو هارمون خارجي پکا د تاسو یا د میلانوسایډ سټیمولیټینګ هارمون. نو اول به راځي میلانوسایډ ریلیزینګ هارمون یا میلانوسایډ ریلیزینګ فیکټر د کوم ځای نه هایپوتلامس او چې کله بندول غواړي نو میلانوسایډ انهبیټینګ هارمون یا میلانوسایډ انهبیټینګ فیکټر به راځي کوم ځای نه د هایپوتلامس. دا به چاته راځي دا به راځي انټرمیډیټ لوب ته یا مطلب ایډینو هایپوفایسس دی یا مطلب پیچوټری ګلینډ ته. اته به وایي چې تو میلانوسایډ سیکریټ کا MSH سیکریټ کا څه سیکریټ کا MSH. نو میلانوسایډ سټیمولیټینګ هارمون به کوم ځای ته ځي سکین ته به ځي. په سکین کې خاص قسمه سیل میلانوسایډس وته میلانوسایډس او میلانوسایډ ته به څه سیکریټ کا میلانین. دا سړی چې تور غونته کیږي کنه میلانین پیګمنټ یا دا زموږ نیچرل سن بلاک هم دی جنکه کریم لګای یا الکان من سپوز لګای چې مطلب نور ته منګ ډیر نه توري کنه سن بلاک نه زموږ نیچرل سن بلاک دی. نو MRH چې دی secreted from the hypothalamus and matlab travels through the hypophyseal portal vein of stimulate the pituitary gland stimulate kai to release melanocyte stimulating hormone. So secrete ka melanocyte stimulating hormone बचरता राजी ये बजामु सर राजी स्किन ता बस की melanocyte टकम जो एपिडर्मस की दागते बहुत चरते मेलानिन secrete का. हाँ जो मतलब सड़े नूर तो एक्सपोज नहीं ठीक था दावत सही में अल्ट्रावायलेट रेज बोले कि मतलब वाई पिट्यूटरी ग्लैंड के दाजमु सर खास से मसिली एपिडर्मस की पास स्किन के पाई के अल्ट्रावायलेट रेज बोलेगी नो अल्ट्रावायलेट रेज दला सब या मेलानिन क्रिएट की हो जो अल्ट्रावायलेट रेज नहीं सड़े नूर तो एक्सपोज नहीं नो पाया टीम को देने सिगरेट की करा नो द इनहिबिटिंग हार्मोन चाहिए नो स्टिमुलेट the pituitary gland stimulate kai to inhibit to stop the release of melanocyte stimulant. Nor melanocyte stimulating hormone must secrete का चाहता वो दे वही anterior pituitary lobe या मतलब खास कर intermediate pituitary lobe दा हार्मोन दा कमी ना खारिजी की दा बस ताऊ पता ही करे खा कि दा medial lobe ना दा middle lobe ना دا انټرمیډیټ لوب نه دا یو هارمون سیکریټ کی او مطلب ټارګټ وسوک دی نو ټارګټ د دې د سکین ټارګټ کوم دی سکین او زه پر وسته د څه هارمون خبره کوم د هایپوتلامس مال پیچوټ ګلینډ نه د شروع کړ زه خبره کوم د هایپوتلامس د هارمونز اف هایپوتلامس د قدو دی ریلیزینګ هارمون انهبیټینګ دا اوس موږ دریو د پیر کړي وس هغه درې وایو ک ریلیز کیږي جو زیاتیږي ک انهبیټ کیږي جو نه زیاتیږي که ریلیز کیږي پرولاکټین به زیاتیږي که انهبیټ کیږي دا به نه زیاتیږي. خاص موږ وایو کم چې درې په ان پیر کې دي کم درې چې په ان پیر کې دي مطلب دا غي د لپاره بیا څنګه اوسې ریلیزینګ خو انهبیټینګ به نه انهبیټینګ دا غي د لپاره به صحیح ان دا غي د لپاره به نیګیټیو فیډبیک میکانیزم سپوز زه وایم بل هارمون پکې د زموږ سره thyroid releasing hormone یا thyroid releasing factor releasing چې کوم ځای راغی دی به د هارمون بس تاسو نیورو هارمون زی او دا نیورو هارمون د هایپوتلامس ته سیکریټ شي دی چې کلم ریلیز شو د چرته راځي انټیریور لوب نو دی به سوک سټیمولیټ کوي سټیمولیټ د پیچوټری ګلینډ سټیمولیټ کوي ولی ټو ریلیز thyroid stimulating hormone څه سیکریټ کا thyroid stimulating hormone. نو TRH چې دی یا TRF چې دی چې کله دا فیکټر راشي نو انټری پیچوټری ګلینډ ته وایي چې ته thyroid stimulating hormone سیکریټ کا. TSH چې دی بیا چرته ځي دی به بیا ځي لکه سپوز د یو مثال ورکو دا هایپوتلامس دی دا زموږ سره پیچوټری ګلینډ دا زموږ سره thyroid gland کوم چې به مارای کې د مختبه وایو thyroid gland په کلاس اخلو ټیک ده اول په سر ودا دینه سره شي TRF پر شي thyroid releasing factor یا هارمون دلته بیا د سیکریټ کې TSH په دغه پوجو سیکریټ کې دلته بیا د سیکریټ کې T3 T4 یا ته تاراکسین وایو ټیک ده تایروسکین یا TCT ټیک ده تاراکسین تایروکسټرونین تایراکسین د هارمون چې کلم تایراکسین بلډ کې تاراکسین لیول زیات شو د به اشاره جاته کې پیچوټری ګلینډ ته چې نو TSH ما سیکریټ کو
چې کله تایراکسین ټیسټو بلډ کې ډېر زیات و دی به نیګیټیو فیډبیک ورکړي هایپوتلامس ته ټي آر اف ما سیکریټ کوه نو دې لپاره انهبیټینګ نشته دې لپاره صرف ریلیزینګ فیکټر دی ریلیزینګ به راځي دی به سټیمولیټ کوي انټري پیچوټري لوب انټري ټي ایس ایچ به تایراکسین چې کله تایراکسین زیاتېدو جو بس مطلب دته به وایي چې نورما سیکریټ کوه دته به وایي نورما دې ته وایي نیګیټیو فیډبیک میکانیزم دې ته څه وایي نیګیټیو یو زیاتېږي نو بل څه کوي کموي ټیک ده خو سپوز د تایراکسین خو ډېر مطلب شارټ هاپلای د ډېر وخت لږ وخت لپاره په بلډ کې بیا ختمېږي نو چې کله دی کمیږي چې دی کمیږي دی به بیا زیاتېږي نو دا په دې طریقه سره کنټرول کېږي ټیک ده دویم چې کوم هارمون دی زموږ سره هغه زموږ سره دی کورټیکوټروفین ریلیزینګ هارمون یا کورټیکوټروفین ریلیزینګ فیکټر دا به کوم ځای سیکریټ کېږي چې ریلیزینګ دی نو دا به زموږ سره د هایپوتلامس نه سیکریټ کېږي ټیک ده نو دا به د هایپوتلامس نه سیکریټ شي او چې سیکریټ چې دا نیورو هارمونز دي نو راځي به چاته انټي پیچوټري نو سټیمولیټ د پیچوټري ګلینډ دا هم پیچوټري ګلینډ انټي پیچوټري لوب سټیمولیټ کوي ټو ریلیز एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन तसं सिक्रेट का एड्रीनोकॉर्टिकोट्रोपिक हार्मोन دا زموږ سره سدي خاص قسم هارمونز دي کوم چې سو سیکریټ کوي پیچوټري ګلینډ به سیکریټ کوي او دا به کوم ځای دا به زی تاسو سره एड्रीनल ګلینډ څنګه چې بل تایراید ګلینډ ته د چرته تو تایراید ګلینډ ته زکه وته ټروپیک هارمون وي مخته ان شاء الله کلاسونه پیاخلو خو د لیکچر وګړي راته نو ډیسکشن وګړي نه کو او د एड्रीनल ګلینډ کومه سب سټیمولیټ کوي एड्रीनल کورټکس एड्रीनल میډولا نو एड्रीनल کورټکس ته به خپل هارمون سیکریټ ټیک ده خا دغه شان زمونږ سره یو بل هارمون پکې سپوز مونږ وایو دا مو شو اوس ګونیډوټروفین ریلیزینګ هارمون ګونیډوټروفین ریلیزینګ هارمون یا ګونیډوټروفین ریلیزینګ فیکټر کې شو دی موږ جدا یو کلاس مو اخلو چې تاسو صرف دومره پته چې یاره دی دا یو هارمون دی ریلیزینګ هارمون دی نیورو هارمون دی دا ټول نیورو هارمونز دي موږ چې وایو نیورو هارمونز کوم چې د چا سیکریټ کیږي د هایپوتلامس ته به سیکریټ کیږي دای چې کوي د سټیمولیټ د پیچوټري ګلینډ دا پیچوټري ګلینډ سټیمولیټ کوي ټو ریلیز چې سیکریټ کا د ګوناډل هارمونز سیکریټ کا ګوناډل هارمونز هغه د کوم چې په ګوناډ باندې اکشن کوي یو ته موږ ګونیډوټروپینز وایو ګونیډوټروپین سیکریټ کا ټیک ده نو ګوناډل هارمونز څنګه سره دوه دي یو ته موږ وایو FSH یو ته موږ وایو LH نو FSH LH سیکریټ کول چې دي دا چا کار دی دا GnRH کار دی GnRH دلته به راځي او دلته کې FSH او LH سیکریټ کوي یا ګوناډل هارمونز ګوناډز یو ټیسټیز او اوری دا په ټیسټیز او اوریز باندې کار کوي ټیک ده نو یو موږ میل والو یو والو فیمیل په میل کې FSH دی او په فیمیل کې FSH دی ټیک ده یا دې چل به وکړو FSH په والو او LH په والو FSH د یو کار کوي چې د کوي ګیمیټوجینیسس ګیمیټس پروډکشن کوي ګیمیټ سیکس سیل پیدا کوي ګیمیټوجینیسس په میل کې وته تاسو وايي سپرماټوجینیسس نو سپرم پیدا کول چې دا چا د لاندې کیږي دا کیږي د FSH بل دې څه کوي بل دې کې ډیولپمنٹ اف سیمینیفرس ټیبول چې په کوم ټیسټیز کې په هر لابل کې درې سلوري هغه ډیولپ کوي په فیمیل کې څه کار کوي نو په فیمیل کې خود کار شو اوجینیسس الته کې او ډیولپ کول ویرین پاریکلز کې څه ډیولپ کول اوجینیسس د سره بل د ګراپین پاریکل نه بل څه ریلیز کی ایسټروجن فیمیل سیکس هارمون دی دا شان LH چې دی په میل کې LH ته بدایت ساتي په میل کې LH ته وایي ICSH انټرسټیشل سټیمولیټینګ هارمون یو ته لیډکس سټیمولیټینګ هارمون او د هغه ته چې تاسو سیکریټ کا ټسټوسټيرون کوم چې مین سیکس هارمون دی میل سیکس هارمون او کوم چې میل سیکنډري سیکشوال کریکټر ډیولپ کوي او دا فیمیل سیکنډري سیکشوال کریکټر ډیولپ کوي میل سیکنډري سیکشوال کریکټر یا ماسټیج راځي کنه او اګریشن پکې راشي یا دغه شان باډي مسکولیچر ډیولپ شي او په بدن باندې دانی معنی مخرشي ټیک ده بالغ شي او دغه شان په فیمیل کې هم په فیمیل کې LH دی د چر کوي د رپچرینګ اف ګراپین پالیکل کوي مخته و د کلاس لو ټیک ده دا د سنیز د کې ګراپین پالیکل رپچرینګ کوي
او ګرپ امپلای چې کله رپچرینګ وږي نو اوولیشن دی ته وایي څه ته وایي اوولیشن ایک ته راوځي ایک ریپروډکټیو سیستم کې په تفصیل سره دی او بل پکې څه کوي بل دا کارپس لیوټیم ډیولپ کوي دا یو ټیمپرری انډوکراین ګلینډ دی یلو باډي ورته وایي لیوټرل سیز دی نو دا زموږ سره و هایپوتلامس دا ریلیزینګ فیکټر انهبیټینګ فیکټر صرف انټیریور لوب ته راځي پوسټیریور لوب ته خو ریډیمیډ هارمونز راځي ټیک دا اکسیټوسن کوم ته چې بل نوم څه وایي برث هارمون بل نوم ته څه وایي برث هارمون یا ته بل نوم څه وایي بانډینګ هارمون د خویندرونو سره مور پلار سره چې کوم مینه یې که نه ښځې سره کوم مینه یې که نه نو دا ایموشن چا ډیولپ کړي اکسیټوسن ډیولپ کړي ها اوس یې میخ ته ستنې وایي پیټوسن ستنې چې ورته وایي چې را پی راواچوي ټیک ده نه برث هارمون دی بالکل بل دی ته دی په څه کې ډول مدد ورکوي دی په پارټوریشن کې مدد ورکوي پارټوریشن ډیورینګ برث په برث کې مدد ورکوي بل دا په ملک دی ته بل نوم وایي ملک ایجیکشن هارمون ملک ایجیکشن هارمون یا ملک ایجیکټینګ هارمون پی پیدا کول د چا کار دی د پرولیکټین خو پی راویسته د سینو نه چا کار دی د اکسیټوسن ټیک ده نو ځکه میخ ته ستنې دی څه وایي اکسیټوسن دی پی راوځي ای ډي ایچ چې دی نو دی خو زموږ سره چل کوي هیلپس ان ری ابزارپشن اف واټر په ری ابزارپشن اف واټر کې مدد ورکوي فرام د رینل ټیبول یا فرام د کډنی ټیبول په نیپرونز کې چې کوم ځای هغه ګلومرولس فلټریټ رواني که نه هغه رینل فلټریټ رواني په هغې ډي سی ټي کې او کلیکټینګ ډک کې د هغې نه اوبو ری ابزارپشن کوي اول خو خوراک چې دی یا اوبه چې دي زموږ سره په سپاین ټسټاین کې افتر ډایجیشن هغه ابزارب کېږي ابزارپشن یو هغه شو دا اوس دوباره بیا د باډي نه بیا وځي نو بیا ورته ری ابزارپشن نو ری ابزارپشن صرف په کډنیز کې کېږي ری ابزارپشن کوم ځای کېږي په کډنیز کې او که ای ډي ایچ هارمون د به کم شو لکه انسولین په سړي کې هارمون لږ سیکریټ کېږي نو انسولین چې کله لږ سیکریټ کېږي د هغې د لاسې یو ډسارډر پیدا کېږي ډایبیټیز میلایټس شوګر پیدا کېږي خو که ای ډي ایچ ته به کم شو ای ډي ایچ ته به کم شو نو بیا به د اوبو ابزارپشن نه کېږي نو چې څومره اوبه د متیازو کې به ټول وځي او متیاز به ټول ډایلوټ کېږي په دې مخ ته کلاس هلو خو تاسو ته صرف دومره پته چې دلته بیا یو ډیزیز کاز کېږي ډایبیټیز انسیپیډس یا ډایبیټیز انسیپایډس په دې کې چل کېږي سړي ته پولیوریا کېږي متیاز یې ډېرې زیاتې کېږي ولې چې هغه نه ابزارب کېږي نو متیاز یې ډېرې زیاتې کېږي پولیوریا کېږي